لبد مرغه زمنګ چکم نوې نسل دی، ینګ جنریشن دی، دا نوې ځوانان چکم رالوي شوی دی. د دوی د ناکامۍ درې وجوهات دي چې د دې وجوهاتو د وجې نه دوی په ژوند کې ناکام دي او لګیا دې ناکامۍ طرف ته روان دي، دوی کامیابی نشي ترلاسه کولی. اولنۍ کومه وجه چې ده هغه دا ده چې دوی انفارمیشن ته، معلوماتو ته علم وایي چې دا نالج دی. نو علم او معلوماتو کې ډېر غټ فرق دی. زموږ چې کوم نوې نسل دی د دوی سره ډېر زیات معلومات دي خو علم ورسره نشته. علم پکار دی د پرمختګ لپاره، ښایسته مستقبل جوړېدلو لپاره علم پکار دی. د څومره سټوډنټس نم چې تاسو کې چې تیر سیلاب کله راغلی و دې بتاته تاریخ هم یادې، کال بم د ته یادې، ورځ به درته هم یادې چې پلانکۍ ورځ وه، څومره اوبه راغلی وې، څومره نقصان یې کړی و، څومره خلک متاثره شوي و. دغې نه د دې معلومات به وتئ. او چې کله د علم باره کې ته د دنه تپوس کې د ته علم نه یې، ځکه چې دې دغه معلوماتو ته علم وایي چې پوښتنه تکې دې به تاله جواب درکوي، خو د سره به صرف معلومات وي بلکې علم به ورسره نه وي. نالج جدا سیز دی او انفارمیشن جدا سیز دی. که تاسو یو پوه انسان سره کینئ چې دغه سره علم وي، هغه د بزنس حواله سره وي، که هغه د تعلیم ایجوکیشن حواله سره وي، درس حواله سره وي، که دې تا ته یو خبره مونږ کې خو په هغه کې باغه تاثیر وي، تا ته به محسوسیږي چې هلکه د دې هلک سره علم شته. نو معلومات جدا سیز دی، علم جدا سیز دی. کوشش وکړئ چې تاسو علم زده کړئ، په یو سیز ځان پوه کړئ، معلومات نه. تاسو ګورئ زیات تر خلکو سره معلومات دي، دغې د وجې نه دې وروسته پاتې نه وته نوکري میلاویږي، نه سه بزنس وي، نه ورسره آیډیا وي، خو چې کینې د سر نه د ماښامه پورې به تا ته دومره پورې سیزونه ووایي، ته به وایي چې یاره د ظالم بچی دی که نه. د هر یو سیز باره کې ورته معلومات دي، خو دې دغې معلوماتو ته علم وایي. او که د سره علم وي نو د بن ترقي کړې وي. د سره علم نشته، د سره اونلي اینډ اونلي معلومات دي. دویمه خبره چې ده د ناکامۍ وجه دا ده چې دا سټوډنټس کنیکشن ته ریلیشن وایي، یعنی د چا سره چې ملاقات وکړي بس هغه بیا د یار دوست وي. دې په ذهن کې ګڼي چې یاره دا زما یار دوست دی، د سره زما ډېر ښه تعلق دی. زو ګوره په کنیکشن کې د چا سره په روابطو کې او په رشته دارۍ کې په غټه مضبوطه یارانه دوستانه کې ډېر غټ فرق دی. د دې مثال داسې دی، که نن سبا څوک وایي چې یاره زما سره 100,000 فالوورز دي، نو دا دوی غلطه کوي. دا د ده ریلیشن نه دی، دا د ده ایز ا فرینډشپ نه دی چې ته وته وایي چې یاره دوی په دې باندې دسي غټ یو یقینه واقعده په دې باندې ساتي چې یاره ماله به دا کوي، زه به وله دا کومه. ګوره په رشته دارۍ کې، په ریلیشن کې وخت لګي، ته به هم قرباني ورکې، زه به هم قرباني ورکومه. نو که په فیسبوک باندې تا چاته فرینډ ریکویسټ ولېږلو او د طبیعت نه دې ټیک رانغلو، یو پوسټ په تا بد ولګېدو، نو تا به د هغه نه پوښتنه هم نه یې کړي، مخې سره به دې ان فرینډ کړي یا به دې ان فالو کړي، جو خبره خلاصه شوه. نو دا صرف یو ټچ دی، یو کنیکشن دی، دا ریلیشن نه دی. په ریلیشن وخت لګي، قرباني به ورکې، قرباني به درکومه، خیال به مې ساتې، خیال به دې ساتم، ریسپیکټ به مې کې، ریسپیکټ به دې کومه. نو دا دویمه غلطي به دې کې دا ده چې دې د چا سره ملاقاتو کې وایي دا غنه بیغه مشاغه زما ډیر نږدې مرګره دي، حالانکه فرسٹ ټایم به دې دا غ سره ملاو شي، صرف سلام کلام به کړي، نو په دې کې ډیر زیات وخت لګي. دې د وجه نستا سو وخت ضایع کیږي. تاسو وې دامي دوست دی، هغه مې دوست دی، په منس کې هیڅ سوګم نه دی. دریم کم ټچ چي دی یا دریم کم وجه چي دا د ناکامۍ زمنګ د نوي کول، هغه دا ده چې دوی اسانتیا ته خوشحالیږي. کم څه چې دوی اسانه وینی هغې ته اپارچونیټي وایي. ګوره اسانه سیستم مه خوشحالیږه، مشکلاتو باندې ځان ورواچوه، د مشکلاتو سره فایټ وکړه. کله چې ته فایټ وکړې د مشکلاتو سره، د هغې نه به تا ته خوږه میوه میلاو شي. کله یو سیز چې تا ته په اسانتیا باندې میلاو شي، تاسو یقین وکړئ چې هغه به ډېر زر ستا د لاسه ځي. وجه دا ده چې تا په هغې باندې ځان نه یې کړولی، د هغې باره کې تا ته علم نه یي، د هغې باره کې تا کوشش نه یې کړی، خو بس چې تا ته میلاو شو او ته په هغې باندې سلګ ډېر کارو کې، څه وخت بعد هغه ستانه تلي، ځکه چې ستا سره یې قدر نه وي. نو اسانتیا ته تاسو اپارچونیټي مه وایئ، همیشه دپاره کوشش کوئ چېر په سخت نه سخت سیز باندې ځان ورواچوئ، چې خلک وایي چې امپاسبل لته چې دا زه پاسبل کومه. اسان کار خو هر انسان کولی شي، هغه کار کول پکاري چې هغه مشکل وي، چې لسو کسان ویلو چې دا نه کیږي او ته وایي چې دا کیږي. دا ستا دپاره یو ښه اپارچونیټي ده چې ته په دې کوشش وکړې. نو دا درې سیزونه تاسو د ځان نه لرې کوئ او په چیلنج سره زه تاسو ته ویمه چې کامیابی بستاسو وي، روښانه مستقبل بستاسو وي، د ځان به په کار راځي او د خلکو هم.